أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم second year organic chemistry چې دی دا زموږ سره کنټینیو ده په دې کې چې دی موږ اول چپټر چې دی چپټر نمبر یا یونټ نمبر 15 چې دی هغه موږ څه کړی موږ اینډ کړی دی موږ فینیش کړی دی نن چې دی زموږ سره یونټ نمبر 16 دی نوی چپټر دی زموږ سره د دې چپټر نوم زموږ سره څه دی هایدروکاربن څه دی هایدروکاربن اوس هایدروکاربن کا مونږه داسې د کول شو کنه مونږه هایدروکاربن داسې ویلی شو چې هایدروکاربن زموږ سره سړي هایدروکاربن آر ارګینیک کمپاونډز which contain carbon and hydrogen مونږ دا ویلی شو چې هایدروکاربن آر what hydrocarbons are organic compound دا زموږ سره سړي سره organic compounds دي ٹھیک تا organic compounds دي او د سره سره which contain carbon and hydrogen مونږ دا ویلی شو چې which contain carbon and hydrogen چې دا هم سره کنټین کوي کاربن او هایدروجن چې په دې کې زموږ سره کاربن او هایدروجن دي دې ته موږ ویلی شو دیز کمپاوند آر نون ایز وټ هایدروکاربن لکه لیټ سپوز فار ایگزامپل مثال کے طور پر موږ ایگزامپل واخلو څه ایگزامپل واخلو سمپل ایگزامپل موږ واخلو میتین څه شی دی میتین مین one number of carbon a mean single bond وس کاربن چې دی د په ګروپ نمبر 16 کې دی نو څلور الکترون په اخر شیل کې دي نو څلور په سر سره کېږي هایدروجن زموږ سره کېږي کمباین کېږي دا شان میتین دی تاسو لیکلی شئ څه شی ایتین مین C2H6 دا شان تاسو چې دی نور هم لیکلی شئ بنزین ولیکئ څه ولیکئ بنزین ولیکئ بنزین C6H6 ایتاین ولیکئ څه ولیکئ ethyl یا ایسیټایلین ته هم وایي this is known as C2H چې څومره کاربن دی هغه راوځي هایدروجن زموږ سره ځکه چې دا زموږ سره شي د ټریپل بانډ دا ټول زموږ سره زموږ سره مین دا زموږ سره هایدروکاربن دی اوس یو خبره ذهن کې کېدای دلته زه هیډینګ ورکوم نوټ څه شي نوټ کې تاسو لیکم چې هایدروکاربنز موږ وایو چې کله هایدروکاربنز آر the basis for all other organic compounds موږ دا ویل شو چې هایدروکاربن آر وټ هایدروکاربن چې دا سری دا زموږ سره بیسز دي آر د بیسز آر وټ آر د بیسز الکشن په کیپټل کې ولیکم چې تاسو کلیئر شي لکه دا د بنیاد دی د چا لپاره فار آل ادر ارګینیک کمپاوند فار آل ادر ارګینیک کمپاوند نور کمپاوند لپاره چې دی دا هایدروکاربن چې دی دا سری دا بیسز دی بنیاد دی لکه د خبرې مقصد دا دی چې د نور هایدروکاربن څه شوي دي ډرایو شوي دي لکه موږ دا ویلی شو چې اټ مینز دیٹ آل ادر ارګینیک کمپاونډز آر ډرایو فرام هایدروکاربن ځکه چې موږ څه دي آل ادر موږ ویلی شو دیٹ از آل ادر هایدروکاربن یا ارګینیک کمپاوند چې دي دا سری کمپاوندز آر ډرایو یا چې دې څه شوي دي ډرایویټیوز ته موږ شو ډرایو فرام واټ ماخوذ شوي دي فرام هایدروکاربن د هایدروکاربن څه شوي دي ډرایو شوي دي زموږ سره لکه څنګه چې موږ وایو که نه د مین روډ نه چې نور کوم روډونه دغه شوي دي ودي یا چې دی د سیند نه داسې ولي لښتي دا چې دی داسې دي ډرایویټیوز اف دغه سیند دی زموږ سره دغه شان زموږ سره چې دي دا نور ارګینیک کمپاوند چې دي ډرایویټیوز څه دي ډرایویټیوز دي د چا د ارګینیک د دې هایدروکاربن لکه دلته پکې موږ یو څو ایگزامپل ویلی هم شو لکه ډرایویټیوز موږ سره کم دي لیټ سپوز موږ سره ډرایویټیوز موږ واخلو که نه چې که زموږ سره مثال په طور باندې موږ سره څه شی دی سمپل میتین موږ واخلو څه واخلو سمپل میتین دا هایدروکاربن دی نو دا هایدروجن ریمو کا په ایکس باندې هیلایډ باندې مین ایکس از ایکوال ټو کلورین یا برومین یا موږ ویلی شو آیوډین که دې نه موږ ریمو کړو دا به څه شي this is میتال یا الکالی لیکلی شو هیلایډ ټیک ده نو دا الکالی هیلایډ از وټ الکالی هیلایډ چې دې سره ډیرایویټیوز اف دیز هایدروکاربن دې نه علاوه کوم سره تر مندلې د دې نه د هایدروجن تاسو ریمو کړلو په او ایچ باندې ریپلیس په څه شي باندې په او ایچ باندې نو this is known as methyl alcohol نو دا ټول الکوهول چې دې سره کوم فنکشنل ګروپ چې موږ ویلو باندې مخکنی چپټر کې دا ټول څه دې سره دا زموږ سره د دې ډیرایویټیوز دي او دا چې دې زموږ سره نو د دې نه ډیرایویټیو د چا دي د هایدروکاربن موږ دا ویلی شو چې هایدروکاربن چې دي دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره بیسز دي زموږ سره څه دي بیسز دي اوس موږ بل سمپل
خبره کوو چې د دې هایدروکاربن ټایپس دي څه شي دي ټایپس موږ دلته خبره کوو ټایپس اف هایدروکاربن دلته خبره کوو ټایپس اف what types of hydrocarbon یا دا ټاپک چې دی types of hydrocarbon یا دا د دې هایدروکاربن کلاسیفیکیشن کولی شو لکه دا چونکې هایدروکاربن اوس په تعداد کې سیوا دي نو دا چې موږ څه کوو ګروپ بندي کوو نو موږ ویلی شو چې د هایدروکاربن چې دي two major classes دي موږ سره two major categories دي موږ سره two major categories دي عشان سره نمبر 1 یا نمبر ام موږ واخلو ازم سره څه دی الیپیټیک هایدروکاربن څه دی موږ لیکو الیپیټیک هایدروکاربن ها نو الیپیټیک هایدروکاربن الیپیټیک هم یاد ولرئ الیپیټیک چې دی دا د گریک ورډ نه وته دی الیپر د گریک ورډ نه وته دی څه ال موږ لیکلی شو څه شي ALEI PHAR د دې الیپر څه مطلب دی د الیپر مطلب دا دی this eلیپر mean fat this mean what fat ځکه چې دا ټول زموږ دا ویل شو کنه چې as these compounds mean these alipitic hydrocarbon یا alipitic compounds دي these are what the mostly derived from what derived from fats یا د fat چې کوم څه کم دا یې سره دا تقریبا څه دا alipitic والا د سره کوم straight chain یا موږ برانچ موږ نو دا څه سره دا fats د fats نه ډیرکشن دا سره دی ځکه ته alipitic وای ها نو دا alipitic hydrocarbon دي alipitic hydrocarbon two major classes خبرو په نو په two major classes موږ دکو بل څه څه دی aromatic دی بل څه څه دی second چې کوم زموږ سره کیټګری راشي چې اروماتیک هایدروکاربن دی اروما بنزین رینګ چې په دا خیر موږ ډیسکس کوو اوس الیپیټیک هایدروکاربن چې دی دا فردر چې دی موږ تقسیم کړل دی لکه په دوه کې یو اوپن چین دی څه دی لکه د دازم سره دا لکشن سرکل کوم بل زم څه دی لکه د الیپیټیک هایدروکاربن یو اوپن چین دی څه دی اوپن چین یا ته موږ ا سایکل کوم وایو سو ته یو چې سایکل فارم کې بنئ په سایکل فارم کې به نه زموږ سره او بل چې زموږ سره په سایکل کې خو لکه کاربن سنگل د بنزین رنګ په شان دی بنئ نو هغه ته موږ سو یو الی سایکلیک څه شي الی سایکلیک یا ورته الی سایکلیک یا موږ سمپل سایکلیک هم ویل شو سمپل سوال شو سایکلیک نو د دې الی سایکلیک او د اوپن چین چې دی تقریبا پراپرټي یو شان دي نو ځکه چې دا موږ لکه د الیپیټیک نو ځکه دا موږ د دې په کیټګری کې خو دي خو اوس کوم وایو کنه اوپن چین چې دی بیا زموږ سره فردر تقسیم شوی دی لکه اوپن چین چې موږ وایو اوپن چین بیا فردر تقسیم شوی دی په دوه کې یو چې سټریټ چین نه یو څه دی سټریټ چین لکه دلته زموږ سره یو کاربن چې دی د دوه کاربن سیوا اٹیچ نه دا مخکې موږ ویلي هم دي او بل زموږ سره چې دی برانچ چین څه دی برانچ چین ها دا برانچین او لکه دا مې یاد ولرئ لکه دا موږ فردر کوم د دې دواړه قسمونه موږ وایو کنه د دې لکه سټریټ چین برانچ دی بیا زموږ سره فردر د دې اوپن چین کې زموږ سره دا سچوریټډ هم را دي شي سره دي شي لکه دا تاسو ویل شي کنه چې these are further classified as دواړه سچوریټډ مین چې زموږ سره کاربن سنگل باندې ټیک ته کنه کاربن څه دی سنگل باندې او بل زموږ سره راځي د دې دواړه قسمونه دی بل څه وایي unsaturated څه دی unsaturated چې دی بیا زموږ سره د دې دوه قسمونه دي یو چې زموږ سره بلکې ځکه تواره ماته بیا ایکسپلین کړو یو چې زموږ سره څه دي الکین دي څه دي الکین مین چې کاربن څه دی بګي ډبل باندې اولیفین وته هم وایي ها دې نه علاوه بل زموږ سره څه دي الکاین څه دي الکاین یا اسیټایلین هم د زموږ سره کم باندې کاربن ټریپل باندې نو دا چې زموږ سره د اوپن چین کې زموږ سره دا قسمونه هم راتلی شي بل چې موږ لکه د الی سایکلیک خبره وکړه څه شي دا زورانم چې د زمان سره زه دغه شي چې تاسو کلیر شي ټیک ده اوس څه راځو الی سایکلیک دا نو الی سایکلیک چې دی لکه دا زموږ سره راغی خو سایکلیک باندې زموږ سره لکه موږ وایو سایکلوپروپین څه دی سایکلو کاربن 3 چې څومره کاربن دي دوه سره هایدروجن یې ډبل نمبر اف هایدروجن د دې سمپل دا مې یاد ولرئ دا مکسر په دې ټیسټونه کې سمپل راځي چې د موږ سره کاربن نمبر به د څه شي لکه کاربن موږ د n نمبر اف کاربن دی کنه نو n is greater than 2 دا خبره یاد ولرئ چې n بس په 2 نمبر اف کاربن کې موږ سره سایکل نشرلې نو n به د 2 نه سیوای یا موږ دا سم لیکلی شو چې n is equal یا mean n is greater than 3 یا equal to 3 لکه کاربن بیا د n نمبر اف کاربن بیا د 3 برابرۍ یا به د 3 نه سیوای یا به د 2 نه هم سیوای د 2 نه کم نشي کېدی نو دا هم د ام سی کیوز لپاره څه کو دا یاد لرئ اوس زموږ سره لکه دا زموږ سره
دا د MCQs دپاره یا دا کلیر کوئ چې کوم زموږ سره د دې بیا فارموله ده که نه چې څومره کاربن نمبر دی نو ډبل نمبر اف څه دي هایډروجن دی موږ دا لیکلی شو چې CnH2n دا څه شی ده د الي سایکلیک سره سمپل فارموله ده دغه شان موږ سایکلو بیوټینم ویلی شو لکه دا موږ سکویر شکل لیکلی شو پینټاګان د چا لپاره لیکلی شو بیا دا مین سایکلو پینټین لپاره دا شان هیکزاګان مین د چا لپاره سایکلو هیکزین لپاره په دې کې هم ګوره بیا دا مې یادوي په دې کې هم ګوره سچوریټډ انسچوریټډ دي که ډبل بانډ پکې کوئ لکه دا سایکلو بیوټین ډبل بانډ پکې کوئ سایکلو بیوټین ټیک ده که نه که ټریپل بانډ پکې نو سایکلو بیوټاین ټیک ده که نه دا سایکلو هیکزین پینټین نو سایکلو پینټین اوس ټریپل بانډ پکې کوئ نو سایکلو پینټاین دغه شان دا سایکلو هیکزین دی ډبل بانډ پکې وکړئ سایکلو هیکزین که ټریپل بانډ پکې کوئ نو سایکلو هیکزاین زموږ سره راځي نو دا چې دی زموږ سره څه دي دا فردر زموږ سره لکه د دې نور تاسو دغه هم لیکلی شي د الي سایکلیک کې هم زموږ سره سچوریټډ دي او دې نه علاوه پکې څه دي انسچوریټډ هایډروکاربن پکې هم زموږ سره راتلی شي ښه اوس زموږ سره بل څه پاتې شو زموږ سره کیټګري کې بل زموږ سره پاتې شو ارومیټک څه شی دی ارومیټک نو ارومیټک خو اولنی موږ دا ویلي چې اولنی د دې چې کوم مینینګ راتلو اروما نو اروما مین فریګرنس اروما مین فریګرنس خو دا نوم اوس تقریبا زیات تر چې زموږ سره فریګرنس ارومیټک کمپاوند زیات تر چې د فریګرنس نه ورکوي نو په دې وجه باندې چې د دې لپاره موږ څه کوو یو ځینې خبرې کوو چې یو ارومیټک لکه دا مې یاد ولرئ لکه ارومیټک کمپاوند به دا به یو په سایکلیک کې وي بس کې وي سایکلیک وي بل زموږ سره څه وکړي چې sp2 هایبریډایزیشن وي کلیر که نه دې نه علاوه موږ دا ویلي شو چې په دې کې به زموږ سره څه مین فولي کنجوګیټډ وي څه وي فولي کنجوګیشن به کې زموږ سره فولي کنجوګیټډ وي لکه مین کاربن سنگل بیا ډبل لکه الټرنیټ سنگل ډبل بانډ وي پکې ټیک ده که نه دې سره سره موږ دا ویلي شو چې پلینر وي څه وي یو پلین کې به راځي مین اخوا دېخوا به نه ځي پلینر وي زموږ سره او که دا نوم سره کټیګرایز نه کړي اټ ویل فالو هکل رول مطابق د څه شي د هکل رول مطابق چې دی موږ دا ویلی شو هکل رول زموږ سره دا دی چې زموږ سره کم الکتران دي که نه پای الکتران څه شي پای الکتران از ایکول ټو دا موږ ویلی شو پای الکتران از ایکول ټو 4n + 2 4n + 2 ویر n چې زموږ سره څه شي دي n زموږ سره چې دی دا 1 امرد دی شي 2 امرد دی شي اینډ سو آن د بنزین لپاره n ویلو 1 ده خو دا یاد ولرئ که پرس کا پای الکتران زموږ سره دا میجیک نمبر دی که دې کې برابر دې کې راتللی نو دا زموږ سره سیده ارومیټک دي د میجیک نمبر یاد وساتئ 2 4 سره بیا ایډ کوئ نو 6 بیا سره 4 ایډ کوئ 10 بیا سره 4 ایډ کوئ څه شی راغلی 14 18 اینډ سو آن دا میجیک نمبر دی زموږ سره که په دې کې زموږ سره پای الکتران راتلله لکه بنزین مونږ لیټ سپوز بنزین مونږ یادو که نه بنزین که مونږ دلته واخلو نو پای الکتران ګورئ لکه یو ډبل بانډ وي کې 2 پای الکتران زموږ سره ټیک ده که نه نو داسې 2 بیا یې 4 او دا څو شو شپږ نو زموږ سره څه کېږي 6 پای الکتران څه کېږي فالو کوي نو په دې وجه باندې چې دی موږ وایو چې یاره د هکل رول چې دی زموږ سره څه وکړه هکل فارموله یې فالو کړله نو بنزین چې دی دا څه شی دی ارومیټک دا څه شی دی ارومیټک دی نو که دا زموږ سره پکې نه مسي انشاءالله به دې باندې هم چې کله بنزین ته موږ ورسو نو بیا موږ تقریبا به دې باندې یو 10 بار اگزامپل کوو چې کوم ارومیټک دی او کوم نان ارومیټک دی انشاءالله دا بیا کلیر کوو هغې باندې ټیک ده که نه اوس د ارومیټک دا مې یاد ولرئ چې ارومیټک که مثال په طور باندې دا موږ ویلی شو چې څه کېږي بنزین څه شی دی بنزین از ا پیرنټ ممبر بنزین سره بنزین د لپاره سره بنزین پیرنټ ممبر دی بنزین از واټ بنزین از ا پیرنټ ممبر بنزین څه شی دی پیرنټ ممبر دی لکه دا چې دی د ټول دغه د دې نه د بنزین نه بیا تقریبا ټول ارومیټک چې زموږ سره دي د راشو بنزین پکې پیرنټ ممبر بنزین پکې سره پیرنټ دی اوس دا مې ارومیټک کمپاوند فردر بیا موږ تقسیم کړي دي لکه مانو سایکلیک څه شی دی مانو سایکلیک دی لکه صرف یو سایکل به پکې لکه لیټ سپوز موږ سوالو صرف بنزین والو دا رابنسن سټرکچر موږ سمپل ولیکو دې نه علاوه بل سره راځي پولی سایکلیک بل سره راځي پولی سایکلیک ها لکه بنزین رنګ په کې وایي لیټ سپوز موږ کته بنزین رنګ یې ته سره فیوشي this is known as what neptylene څه ته وایي neptylene که زموږ سره درې بنزین فیوشي څه شي لیټ سپوز موږ درې بنزین موږ فیوز کړو لیټ لکه دا neptylene شو یو بل بنزین سره برابر اٹیچ کړه سي this is known as what this is known as neptylene او که مثال تر باندې دا یو بنزین رنګ ته زبر کوم دی خو او دا چې د زله پاس ولیکم دا سي ټیک ده کنه دا سې ولیکم نو this is known as پینینترین دا سوی پینینترین نو دا چې زموږ سره سری دا زموږ سره ارومیټک کمپاوند دی د نه علاوه ارومیټک زموږ سره بیا دغه هم راځي شي لکه کاربوسایکلیک یو د هوموسایکلیک هم ویلی شو چې ټول بنزین رنګ چې دی ټول سایکل چې سیده به دغه نه جوړي زموږ سره د کاربن نه جوړي او هیټروسایکلیک مثال تر باندې کاربن علاوه کې بل هم راځي شي که موږ دا وایو که نه د کاربن په ځای باندې چې دی موږ څه وایو
پیریډین والا سولو پیریډین او د پیریډین هم دا یاد ولرئ دا سره شي دا ارومیټک دی لکه پای الکترون ته پکې ګورئ کنه دا تاسو ته قشنواله 2 لکه 1 2 2 ټیک ته کنه 2 دا شو 2 پای الکترون دا شو 2 پای الکترون شو دا شو نو 2 جمع 2 جمع 2 ټوټل څومره الکترون والا 6 پای الکترون نو بنزین چې دا سره د هم سره ارومیټک دی اوس دا یاد ولرئ دا کوم د سره کوم لون پر الکترون چې دي دا به تاسو دننه نه کوئ که دننه مو شو کړل به اثر راځي بلکې دا به تاسو کوئ دا به تاسو بهر کوئ آوټ سایډ اف د رینګ کوئ نو د دې چې د زم سره سکیږي دا بنزین د دې سنو نزوت پیریډین نو پیریډین چې دم څه شي دا زم سره هم څه شي ارومیټک کمپاوند دی ځکه چې د تسری حقل رول حقل فارموله فارموله 6 پای لیټر دا قشنورم دی هغه تاسو نو ویلې چې یاره په نیکسټ کوم سره بنزین لیکچر دی پای کې دا موږ ټول ډیسکس کوو چې کوم سیستم کمپاوند سره ارومیټک دی کوم کمپاوند سره نان ارومیټک دی نو امید دی چې تاسو په دې باندې پوه شئ ان شاء الله نیکسټ لیکچر د باندې اجازه ترا کوي د الله پامان